پاکستان د چمن او بولدک ترمنځ دروازه هغه مهال وتړله چې وسلوالو طالبانو سیمه له افغان ځواکونو څخه ونیوله او د دروازې دواړه خواته په زرهاو خلک او سوداګر یو او بل طرف ته د اوښتو په تمه ګیر پاتې شول. د پاکستان سرحدي چارواکي فرانس پرس ته ویلي چې خلکو ته یې ځکه په کوچنیو ډلو کې چمن ته د ننوتلو اجازه ورکړې ده چې اختر را روان دی، خو په ورته وخت کې په زرګونه خلک افغانستان ته هم اوړي. کندار کې چې کندار د بازار نه راووتو په لارم طالبانو، او د کندار نه چې را روان شو بولدک ته چې راتلو هم طالبانو پوښتنې کولې، د ګاډو پوښتنې، ټانکان یې هم سوځولي وو، ویشتلي مو، پولیس یې هم ویشتلي وو، ملي اردو یې هم ویشتلې وه. حکومتګر سره د طالبانو دی. په تیرو څو اونیو کې چې د افغانستان نه د بهرنیو ځواکونو وتل پیل شوی، د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې لسګونه ولسوالۍ د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ لاس په لاس کېږي، او د طالبانو لخوا د ځینو ولایتونو په مرکزونو لکه د تخار، کندهار، بادغیس او جوزجان ښارونو باندې د بریدونو خبر ورکړ شوی. بس طالبان ولاړو خپلې تلاشۍ او زنانې سره استولې راستولې تسکرې کتلې نور شی نو. د راپورونو له مخې کندهار ښار کې د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ د نښتو له امله د شپې له 9 بجو نه د سهار تر 5 بجو پورې په تګ راتګ بندیز لګول شوی. د کندهار والی روح الله خانزاده پرون په یو خبري کنفرانس کې په کندهار کې د وروستیو ناامنیو په اړه وویل چې کندهار پوځي نه بلکې سیاسي سقوط کړی، او زیاته یې کړه چې یو شمیر سیاسي افرادو له جګړې پرته سیمې او پوستې طالبانو ته پریښي دي. دا په داسې حال کې ده چې په تخار کې د کډوالو او بیځایه شویو اداره وایي د هیواد په شمال ختیځ کې شاوخوا 2000 کورنۍ د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ د جګړو له امله بیځایه شوي چې په یوې لیسې کې په ناوړه وضعیت کې شپې سبا کوي. کابو 2000 کورنۍ د تخار ولایت له 14 ولسوالۍ او د کندوز ولایت څخه بې ځایه شوي دي، چې تر دې دمه مو د 2200 کورنیو سره مرسته کړې ده، او تقریبا 400 کورنۍ د مرستندویو مؤسسو لخوا تشخیص شوي دي چې دوی ته به په راتلونکو دوه ورځو کې خواړه او لومړنۍ مرستې ورکړل شي. د کډوالو دپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنری ویلي چې په افغانستان کې د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ د وروستیو جګړو له امله تازه تخمینا 270,000 افغانان له خپلو مینو بې ځایه شوي دي، چې له دې سره د بې ځایه شویو شمیر 3.5 میلیونو ته اوچت شو. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.